السلام علیکم زه فواد باچا پریویسلی منګه لیکچر شو هغه یو شارټ غونډه کې ډیسکنیکټ کړو ځکه چې هغه وګدیدم او بیا زه الله شته بیا بیزی شوم نو ګټه نو ما ویرا شنه نه ریکارډ کا نو منګه ډیسکشن کوو په ډیفرنٹ ټایپس اف کانټیننټ چې کوم دی پاره کې د آی پی ایډریس چې کوم دی دا منګه ډیوایډ کړی دی تاسو بوایز یاره دا ولې د ډیویژن کیږي او د دې څه دي فائدہ ده کوره که خیال دلته وکړئ کنه دی آی پی وی 4 تا دا 4 بلین لا پاسه چې دی دا آی پی ان ایډریس دی او لاندې چې کوم دی بای دا ټریلیون د رسیدي بلین نشه وته اور نو بیا په آی پی وی 4 کې زموږ سره چې کلاسونه کم دی هغه لا پاسه دی ای بی سی ډي ای او ای بی سی ډي څه شي دی رام د ما سره ای بی سی ډي ای فرنج ډېر په خراب ټایم کې راغله اوري ځکه چې میوټ مکو نو زموږ سره 4 بلین آی پی ایډریس دی د دې مین مقصد دا د ډیویژن موږ په دې کو او د سب نیټینګ او دا موږ په دې باندې کو کنه سب نیټ مطلب دا چې یو آی پی ایډریس موږ دنه ډیوایډ کو هغه بیا موږ هوست لور کو کمپیوټر هغه ته موږ اساین کو په دنه بلډینګ کې او دا دې په تر اخر زبو یو انالوجی در کوم هغه باندې بتا سپوی کوم چې یار دا انالوجی د سبمیټینګ ستوي او دا موږ څنګه کو ولي کو د دې پیدا سره ګور فور ایگزامپل یو ډکشنری تاسو په یو ورلد ګوري او ورلد چې تاسو په ډکشنری کې ګوري هغه ورلد تاسو مخکې لکه الفابیټیکل چې دینو هغه مطلب دا دی کلونالوجیکل څه تو یاره کورنالوجیکل وته وي ما په خیال په ای بی سی ډي ای باندې لپاسه په پاڼه لیکلای نو ای او بی او باغی تاسو بیا کله یو ورډ ګورئ فور ایگزامپل فواد نو تاسو بیا هغه اف ته لاړ شئ اف ورډ لیټر چې کوم دی هغه لیټر اف وګورئ باغی کې بیا په اف ای وګورئ او اکثر په دې غړي ډکشنری چې پای کې اف ای ډبلیو ام کله درې ورډز یوز کړئ نو په اف ای ډبلیو سره چې کوم ریلیټډ ورډ یا تاسو بیا پای کته شئ نو تاسو ټایم هم بچت کی او زر درو ګورئ وس فور ایگزامپل که تاسو یو ډکشنری دا خو باغی کې د لپاسه اف او دا بګ نشته او تاسو یو ورډ بګ ګورئ او دا ټول ورډ چې دا ګډوډ لیکل شي او کتاب چې دی تقریبا یو باغی کې وس تقریبا چې 4 بلین ورډز باغی کې نه اب بیا څنګه ګورئ ګرځي وبسي دی وای چې یو بلین ورډ چې دی ک نان سټاپ یو کس ګوري یو هفته په لګي نان سټاپ مطلب دا چې په یو دسی کتاب چې هغه 1 بلین ورډز باغی کې چې ټکه ګوري یو ورډز نه لیټر یو ورډ چې ګوري نو هغه باندې یو هفته لګي چې نان سټاپ ګوري مطلب دا چې 24 غنټه نو د خدای مسلمانانو دا چې سړی بیا په 4 بلین باندې ګوري خو دا سلور اپتو کې به مطلب دا چې ګرځي او بشي سړی او کې دې دینه سیوا یې وسونه خو دا آی پی ایډریس خو ډیجیټل لغه دی خو په مخه باندې بدلیږي مې یو د بل د خلای بیا وشي دا کم ځای کې دا شی به کې جدای نو زګه زمون سره بیا دا موږ ډیوایډ کړی دی سو ته یاره غنی مې نیر شو غي انټرنیټ خانه دا د انټرنیټ کارپوریشن فور اساین نیمز ان نمبرز آی سی ای ان ان په دی پریویسلی ویډیو کې ما تاسو ته خولم او په دې ما د بلډینګونو چې مور کړی یو بلډینګ باندې ما ټاپک هم دی لیکل هغه د ښکارو کو چې دا اساین کړي او جدا جدا کانټیننټس نه دا ورک نو اسانه په دې باندې फायदा کو چې یاره دا ټریفیک د کوم ځای جنریټ کیږي کومنګ بیا آی پی ایډریس ګورو پاږي کې ډېر شیزونه رالو وس فور ایگزامپل کدا سی یو کمپنی د زموږ سره دلته کمپنی ډېر شي کم کاست دی ورایزن دی ای ټی ان ټی ډېر شي کمپنی دی پاکستان کې زما خلوت دی او پاکټل زما خل ډېر شي کمپنی دی هغه انټرنیټ سرویس پرووایډ کوي نو هغه ته بیا په اسانه باندې پته لګي چې دا آی پی ایډریس چې دی د منګه انټرنیټ پرووایډ کوو نو هغه تاسو ټربل شوټ کولای شي یا د سی پولیسانی یا د سی نو لا انفورسمنټ والے چې هغه مطلب دا کرمینل ریسرچ کوي په سړي باندې آی پی ایډریس چې دی نو هغه ته معلومولای شي اگین کیپ ان مایند ایون که وی پی ان تاسو استعمال کې وی پی ان ډیر سکیور دی خو لا انفورسمنت چې دی دا غو اتورټی چې دا هغه حد نسی وای هغه د کمپنیان ډیټیل لا وخت شي نو نورمال کرمینل چې کوم دی هغه کمپنیان ډیټیل د مزر نشي راخ کنه هغه وی پی ان چې دا ټرافیک شي سر سکیور یا چې دا پته نه لګي هغه ته یو زینه پته لګي چې دا انفارمیشن یا آی پی ایډریس د کمپنی دی خو لا انفورسمنت والا چې کوم دی نو هغه باقاعده د کمپنی د تلی شي او هغه نه انفارمیشن او کې شي نو که تاسو بیا چې کرایم کوي نو لا انفورسمنټ والا کین نو خاطر باقي کې بیا زموږ سره ګوره د لپاسه کلاسونه چې کم دي او که خیالو کې الله د ګورما لیکلي دی د آی پی وی 4 چې دا ختم شوی دی به ما باس کړو مخکې نو آی پی وی 6 چې کم دی وس دا ورو اډاپټ کیږي
او منګه رو وس مطلب دا چې خلک استعمال خیر دی بس تاسو کې ایگزامپل درکوم. زموږ سره بیا دی په IPv4 کې کلاس A کلاس B کلاس C. ګوره کلاس A چې کوم دی هغه خو باقاعده ته 1 والا ته 27 پورې چې دا نمبر یې کمی دی ګوره لپاسل ته باندې کړی دی راشینه دا A چې کوم دی دا ټولې په د 1 والا او ته 127 پورې چې دا کمی دی دا ټولې په کلاس A کې استعمالیږي او کلاس B چې کوم دی 128 نه شروع شوی دی په 191 باندې ختم شوی دی دې پورې چې کوم دی اولنۍ نمبر چې کوم دی دا په دې دوه په منځ کې چې کوم دی د کلاس B وای او کلاس C چې کوم دی د 192 نه والا د 223 پورې چې دی د کلاس C وای. بیا کلاس D چې کوم دی په دې کې 22 چې کوم دی او 239 چې کوم دی ملټي کاست باندې استعمالیږي او ایکسپریمنټل پرپس چې دی هو ملټي کاست مطلب دا چې ټي وی ګانو والا دا چې استعمالي آی پی ایډریس کله چې تاسو ټي وی سره کنیکشن هغه آی پی ایډریس باندې په ترو باندې کنیکټ شي پوه شئ نو هغه استعمالي 224 to 239 او دا غو استعمالي موستلی ملټي کاست والا خو کامنلی چې موږ اوس په خپل کورونو کې ډېر استعمال او هغه کلاسي اکثر هغه کې کلاسي او کلاسي 192 نه موستلی شروع کیږي. نو اوس په موږ دلته راشو تاسو دا سبنیټ ګورئ او دا سبنیټ څه ته وایي ګوره زموږ سره اولنۍ 8 د کلاس A چې کوم دلته دی دې کې د اولنۍ 8 بیټس چې کوم دي دا ته نیټورک په نوم باندې الاور کړی او وروسته چې بیا کومې زموږ سره فار ایگزامپل کمپیوټر یې هغه موږ کنیکټ کوو. اوس ګوره دلته لږ دې خوا راشم ګورئ د ISP چې کومه ده دا موږ له یو ISP چې ته کوئ انټرنیټ سروس پرووایډر چې تاسو چې انټرنیټ سروس پرووایډ کړئ کاغه وتین دی کم کاست دی کومه کمپنی تاسو ته درکړئ هغه راشي هغه آی پی ایډریس شي هغه دې ته اساین شي تاسو راوټر ته یعنی تاسو راوټر ته چې اساین شي نو ګوره دې راوټر د آی پی ایډریس ورکو 192 او دې خو راغلی 168 بلا بلا کنه بیا 01 دی دا 01 چې دی د په مخه چینج کیږي څومره پورې دلته دن تاسو کنیکټ کوئ دې راوټر سره نو هغه سیټ ته راشي 101 راشي دلته 104 راغلی د اخیرنی نمبر دی ګورئ دا کوم چې ریډ دی 111 راغلی دلته 11 دی 10 دی 100 دی 102 دی مطلب دا ټولې ګډې وډې نمبرې ورکوي خو د اخوا یې ورکوي د زیرو نه اخوا دا یو دی ګوره ښه دې ته راشم او دې اولنۍ ته به کلاسي دی یعنی دا هوسټ چې کوم دی ګوره د نیټورک کلاسي چې دی دا پرپل دی ګوره ګلابي دی ته باتنګني وته نو خلک پوښتنه کوي کلاسي چې دی نیټورک بیا هوسټ دی یعنی دلته لپاسه موږ ګوره په کلاسي کې لیکلی دی چې 192.0.0 دی نو بیا ګوره زموږ سره دی 233 بیا سبنیټ زموږ سره دی. خیر دې ته موږ نور ډیټیل کې وروسته ونوځو دومره ډیټیل ضرورت دلته اوس نشته زموږ سره خدا موږ ته ډایرکټ په دې پته باندې لګي چې یاره دا کلاس C دی او کلاس B دی کلاس A دی ځکه چې دا ډېر زیات امپورټنټ دی چې موږ کله په ارګنایزیشن کې کار کوو او ارګنایزیشن کې موږ یا ډیټا چاته لیکو یا موږ ته کوم ټرافیک راځي نو موږ ته ښه په قاعده پته لګي چې دا آی پی ایډریس چې دا انټرنل دی کله ایکسټرنل دی او که دا کلاس A دی که B دی که C دی نو د هغې په ترو باندې بیا موږ ریمیډیشن چې اکورډنګلی کوو مطلب دا چې صحیح کوو هغې ته ګورو او ریمیډیشن کېږي دغې فکسرز ته به لږ سات کې ورنوځم بیا د هغې نه بعد ګوره اوس خاله پاسل ته ورکړی شي نو آی پی ایډریس چې کوم دی آی پی ایډریس چې دی هغه فار ایگزامپل خلک چې وایي ګلی نمبر 17 که نه ګلی نمبر 20 ګلی نه مطلب دا دی چې هغه سټریټ چې دی هغه نمبر 20 سټریټ دی په هغې باندې بلډینګ چې کوم دی بلډینګ نمبر 400 بلډینګ شو دا هغې بلډینګ نمبر دی په بلډینګ کې بیا دننه ډېر شي کورونه دي اپارټمنټس دي نو هغه اپارټمنټ چې دي بیا اپارټمنټ 1 2 3 4 5 نو هغې ته بیا ویلی کېږي پورټس دا بلډینګ چې شو دی آی پی ایډریس شو او په بلډینګ کې دننه بیا زموږ سره پورټونه چې کوم دي په دې کمپیوټر کې هغه ټول پورټ نمبرې دي نو دغه شان دي دا زموږ سره کمپیوټر دی په کمپیوټر کې زموږ سره دنیا شی پورټونه دي پورټونه کې ګوره زموږ سره دي ویل نون پورټس دي چې کوم ډېر زیات نووني مطلب دا چې هر یو کمپنی او هر یو وینډر چې کوم یو شی راغی یا خپل اپلیکیشن راغی هغه دغه سپیسیفیک پورټونه استعمالوي 0 to 1023 کېدای شي په دې باندې موږ بحث وکړو فیوچر کې دا ویل نون پورټونه څه شی دی دا دی ګوره فار ایگزامپل اوس د دې نه ووتم که نه او چې شو کمپیوټر ته زه رالم
right here was ګوره دلته موږ راغلو ګوره د LDF لپاره موږ استعمالو 389 دی د LDFS لپاره استعمالو 630 دی د موږ سره د انټرنیټ لپاره زموږ سره چې کوم دی 480 دی 80 او د سو کوئی 480 او د سو کوئی او زموږ سره چې کوم HTTPS راغله راغی دی 4443 نور پورټونه باندې ورکړي خیر هغه به موږ بیا راوکو دا یو سټانډرډ دی چې دا کمپنیانې استعمالي او مطلب دا چې دا خبره قاعده اوس که څوک ویب کمیونیکیشن کې څوک براوزر راغی او کمپنی هغه براوزر راخی د ګوګل کروم بشن دا براوزر نو هغه به خامخا د هغه پورټ چې کوم دی هغه به رجسټر کوي د هغه پورټ 80 سره یا د 443 سره کدا نه وکړي نو بیا به هغه براوزر چې دی هغه به کار نه کوي او ویب سټ چې کوم دی هغه ټول هغه یو پورټ برابر شي ټیبونه چې کوم دي نو هغه بیا صحیح مطلب دی چې چا ویب سټ چې دی هغه به اکسس کیږي نو بیا زموږ سره دلته راځي SMTP والا 28 کنه ټیلنت شو فور ایگزامپل ټیلنت چې دی هغه ته ریموټ اکسس لپاره دی کله چې هم ټیم ویو غونډه کې کمپنی شو یا د نور کمپنیانو شو زوم شو دا چې بل کمپیوټر ته اکسس کوي او ریموټ کنټرول کوي نو هغه خبره قاعده 423 استعمال هغه ته ویل کېږي ټیلنت کداغه د پورټ نه استعمال او د 22 هغه کمپیوټر د ریموټ سیشن چې کوم د ریموټ هغه د سافټویر د اپلیکیشن چې کوم دی هغه پورټ 23 نه استعمال کړي دی به اکسس نه کوي فور ایگزامپل که اوس منګه ګوره زموږ سره هغه بلډینګ وکنه په بلډینګ کې زموږ سره د اپارټمنټس دي زه چې کله لیټر لیکم زه د غلی نمبر ولیکم په غلی کې بیا د بلډینګ نمبر ولیکم او بلډینګ کې دنه بیا کم اپارټمنټ یا کور چې کومه دا کور نمبر ولیکم نو خلکو د بڑا ریګرسی کوس زغه بلډینګ نمبر ولیکم او په بلډینګ کې دنه سل لغی دا کور نه نو هغه دغه شانتي په دروازه کې باغ لیټر پروتي او سو پیرالي نو وای بچ یار دا چا لیټر دی دغه شانتي زموږ سره دا ول نو ون پورټس دی هغه موږ ته پته لګي دا په تور باندې بیا زموږ سره ريجستر فورس دی ريجستر فورس موستلی یوز فور وینډر سپیسیفیک اپلیکیشن ها دا غدي چې دا کوم وینډر چې کوم دي دا کمپنیان چې کوم دي په سپیسیفیک اپلیکیشن دي کله راخ کې هغه لپاره اساین کوي هغه استعمالي د 10000 د 24 نه والا د 49150 140 بیا زموږ سره ډاینامیک او پرایویټ او امپیریال پورټ چې کوم دي دا د سړي چې اسو کله یوز کوي کله نه یوز کوي هغه چې د 49000 نه والا او د 65000 په منځ کې کین بي یوز بای انیون فور انیثینګ اکثر خلک په ډېر پرپسز باندې یوز کوي کمیونیکیشن او په هر څه باندې خو مین شی دا چې زموږ سره په کمپیوټر کې چې دی 65535 پورټونه دي او ویل پریکټس دی چې موږ کوشش دا کوو چې موږ ټول فوټونه بای ډیفالت چې هغه بلاک کو موږ کلوز کو او باقي کې هغه فوټونه موږ کولاو په سکیورټي سافټویر موږ استعمالو خیر هغه نن سبا خو ډیر ارټیفیشل انټيليجنس سیستم دی نو هغه موږ لکې دا هغه په ترو باندې بیا مطلب چې ټرافیک زی راځي نو هغه موږ ته پته لګي خو هر یو فوټ چې تو کولاو کې مطلب د دروازې کولاو شوی په بیلډینګ کې دا اپارټمنټ چې کوم دی بای ډیفالت د دروازې چې دی هغه لاک شوی دی هغه چابیانی اوس کله هغه چابیانی نه هر یو دروازې د هر یو اپارټمنټ دروازه نه کولاوي نو کڅوک بیا په حالوي کې رواني نو هر یو کس په هوټل کې وستو په هوټل کې روان دي شي کمرې دي او هغه دروازې چابیانی نه کنه اته رواني یا د بل چا ور کولاوي یا غي پرایویسي خو بیا ختم شي دغه څنګه سره بیا سکیورټي په کمپیوټر کې نه دا غي بیا کانفیډنشیالټي اویلیبিলিټي او انټیګریټي چې دا باقي کې پر اخراجي شارټلی بوز د خورا شمه چې اوس تاسو ما وی کنه زموږ سره دا کمپنی دا اوس ګوره په ارګنایزیشن کې دا ډیر زیات کمپلیکس سیستمي هغه باندې بیا ځان په واکو ان شاء الله بیا ګورو چې موږ څنګه اوس چې موږ ګوره ته ISP تاسو دا ISP IP ګوري ISP مطلب دی چې تاسو د پبلک IP اډرس ګوري تاسو راشي ګوګل لغتلا شي whatismyipaddress.com ته یا ګوګل کې دا سرچ کړئ اب تاسو راوالي ګورئ انټرنیټ پروټوکول ورژن 6 پر راشي لپاره چې کوم دی یعنی او لاندې بیا دلته راشي CISSP هم تاسو ته خبره قاعده په شوي دا تاسو چې کله پبلک ګوري دا تاسو په راوټر باندې کوئی د خلکو د عوامو ته بهر خلکو د یو IP راځي د IP شو اوس که تاسو د انټرنل IP اډرس ګوري نه تاسو بیا په خپل کمپیوټر کې چې تاسو د سرچ کوي کنه کلای سی چې ګوري په ټرمینل کې دا سرچ کوي کمنډ لاین کې نو هغه خبره قاعده تاسو د راوالي په تاسو چې کله سرچ کوي سره یاره IP config چې تاسو کله سرچ کړه پاسه ګورغه معنی کړی دی IP config نو هغه راشي دلته هغه تاسو ته خبره قاعده راشي IPv6 هم تاسو راوالي IPv4 هم یو هغه سبنیټ چې کوم دی هغه هم تاسو ته خبره قاعده وخیدلته IPv6 here in your PC IP here هغه ما هاید کړی دا
اوري نو دغه شانتي زموږ سره دنه منګ دي چې په هر یو شي کې تاسو خپل آی پی کنفیګ چې ګورئ نو هغه به جدا جدا آی پی تاسو درکې او تاسو به کمپیوټر کې هم د نګاتې شي هغه تاسو نور آی پی ان شي هم درکې. نو مین مقصد دا و چې ګوره وس کدا ټولي آی پی ان ایډریس چې کوم دي کنه کدا وس ګوره د دې راوټر نه لاندې راځي نه دا یو آی پی زموږ سره چې کوم دا 810.25.19 چې کومه ده فار ایگزامپل دا دلته دا هغې نه لاندې ټول زموږ سره بیا چې دي هغې نه لاندې زموږ سره راځي 192 راځي 192 نه بغیر بیا ټول دا یو شان دي زموږ د ګاونډي کې دی شي هم د سیم آی پی ایډرس چې زموږ دی بشانتي د بل ګاونډي هم دي سي د بل ګاونډي هم دي سي بل ارګنایزیشن چې هغه خیر هغه ډیفینډ چې کوم نیټورکینګ هغه استعمالي کې دی چې بده کې نیټورک ایکسپرټیز و زما دا لیکچر ګوري پای زدا ډېر په بیسیکس باندې خلکو د خیمه نو ډېر ډیپ ته نو نظم عبدالوکیل چې دی هغه نیټورکینګ کورس کې ان شاء الله هغه به تاسو بیا نورم په دې باندې مزید پوهه کی مخه ده خو زما من مقصد دا چې تاسو سره ګټي پوه شئ چې دا آی پی ایډرس چې کوم دي دا څنګه د دې څه پیدا دا ټولي موږ دغه شان ډیوایډ کړی دي او دا چې کله څوک ګرځي نو هغه مطلب دا چې دا یو آی اس پی دا ورشي هغه ته ورشي هغه ته یاره دا فواد آی پی ایډرس کوم یو دی هغه موږ پبلک آی پی راکې دا پبلک آی پی نه بیا د لاندې دا کته شي موسټلی لا انفورسمنت هغه دغه شان دي او دا ټول یو غونډه کې جمع کړي دي را جمع کړي دي کله که یو کور دی دا بلډینګ دی بلډینګ کې ټول دنه اپارټمنټ چې دی په یو ځای باندې را غونډي خو باغې د خپل بهر نه نخکاری کنه دنه ونه وځي هر جدا جدای او کوسي ایمیجن چې تاسو هر ځای کې کمره راغوي یو کمره په روډ په غالبا دلته بل حالت هر ځای کې جدا جدا کمرې راغوي په سټي کې هغه په خو مسلمانانو چاته پته نه لګي چې کور د چا دی او دا چا دا صرف دا په لګي پته لګي چې کمره د چا ده خدا په نه چې ګوره کور د چا دی کم ځای کې بارډر دی کم ځای کې دا شي دغه شان د اډیشنل ورلډ زو کنه دا چې په یو ورلډ بس ګرځي هغه ورلډ چې دی هغه ارګنایز نه بیا بس ګرځي مزه کوي دا قشن زموږ دا آی پی ایډرس دی دا خو باقاعده منګه سبنیټ دا او دا منګه ډیوایډ کړی دي او خو باقاعده د دې په ترو باندې منګ ته پته لګي چې یاره آی پی ایډرس دی دا څه شی دی سره پاره استعمالي کې د کم ځای راځي او کم ملک ته اساین شوی دی د کم کانټیننټ راځي کم سټي دا او کم ویلج دی کم کور دی د چا په نوم دی او چا ولدا ور کړی دا نو هغه په ترو باندې زموږ سره دا مطلب دی چې اسانه هم ډیری او موږ ته دا پته لګي چې کله د انټرنیټ اوټیج راشي نو آی پی ایډرس چې دی هغه ډیسکنیکټ شي او افلایني څنګه چې بجلی پوه شوي نو هغه شانتي موږ ته پته لګي چې یاره اوس فار ایگزامپل په دې پاکستان کې د بجلی او افغانستان کې اوس آی پی ایډرس چې ټولې بلاک شي دي کار نه کوي نو هغه بیا نه کوي اوس کومنګ فار ایگزامپل خلک چې وي فیسبوک یې بلاک کو نو هغه هم دغه شان د جیوګرافیکل د لوکیشن زموږ سره پاکستان فار ایگزامپل د خپل آی پی ایډرس دي هغه راوالي او د فیسبوک د آی پی ایډرس چې کوم دي دا بلاک کی پوه شوي څومره هغو استعمالوي فی دا بلاک کی اگینست دغه جیوګرافیکل لوکیشن نو هغه چې بیا تاسو کله ایکسس کوئ نو هغه نشي ایکسس کولی نو تاسو بیا وی پی این استعمال کوئ د دې ایرین والا فار ایگزامپل د یو ایس وی پی این یا د بل ملکي نو بیا هغې په تور باندې خلک بیا فیسبوک یا بل څه شي چې هغه وزټ کېږي ځکه چې وی پی این چې دی هغه استعمالوي جیو لوکیشن ته ایرین والا د امریکې او د دې نورث امریکا چې کوم دی ایرین څه ته ویل کېږي کینیډا یو ایس ای اینډ سم کیریبین آیلینډ چې کوم دي نو زه امید کوم چې تاسو انجوای شوي دا لیکچر لکوټي اوږد شو خو خیر به دې کې کلاریفیکیشن دا و چې تاسو پوه شوئ چې یاره د آی پی موږ ولې ډیوایډ کوو د هغې پیدې څه دي او موږ چې کانفیګ کوو دا موږ څنګه راکوو زه امید کوم چې تاسو دا انجوایمنټ وکړو که نه دا ځینې خلک دي هغه غشنتې ګډوډ دي او مس انډرسټینډینګ یې دا دی چې یاره زه خو دا لیکچر ورکوم د پوهېږي نه ښه باقاعده پلی لسټ یې به په ویب سایټ باندې او په یوټیوب باندې ټول هر څه برابر دي داسې اډورټایزمنټ نه کوم هغې څه پیدا نشته هر شی چې زه کومه د هغې ښه باقاعده لاندې پرپس وي او ستاسو د پیدې لپاره نو که څوک یې خوښوي چې ډېره مننه که څوک یې نه خوښوي چې ګډ فور یوټیوب ویب سایټ یې دلته دی او کنه نو بیا ماته وایي که تاسو څه نور کوېسچن یې بیا میسیج ماته کولی شئ مهرباني وکړئ آډیو میسیج ماته کوئ په فیسبوک کې ښه ریډینګ والا چې اکثر ما سره ټایم نه چې بیا ریډ کوم هغې کې میاشت تاسو دی لګي